Grano katunko salam alaikum. Sang chita su ta pata re che pa har sar pasi mazigar shita. Da yo mazigar de, nor pa ziyadi de. Da khuda yo khpal qanun de har sade sar da rozgar da rizq patalash la kor rozi. Aw che kale nor pa ziyadi shino har sade bi khpal kor ta. Da shpe da para zan rasai. آګه مرغې دی آګه دا زناور دی ته خیال وکې دی هر قسم خلق مخلوق چې دی خدای تعالی دا ټول خپل کورونه ته واپس روان شي د شپې د آرام د پاره او د دمې د پاره دا خدای پاک خپل نظام پیدا کړی دی موږ له پکار دی چې د ورځې زموږ د لاسه څونه ښه کېږي د غریبو سره څونه ښه امداد کېدی شي د چا څنګه خدمت کیدی شي چې موږ په هغې کې خپله حصه واچوو ځکه چې دا ژوند هم دقسې تېرېږي لکه څنګه چې دا ټایم روان دی سار شي مازیګر شي سار شي مازیګر شي نو پکار دا دی چې هر سړی په نیک کار کې خپله حصه واچوي د غریبو دعاګانې والي او دا ته ضرورتمندو سره امداد وکړي ځکه چې دا د ژوند یو فلسفه ده که تاسو زما دا چینل خوښي زما دا چینل لایک کړئ